بلاخره نن د قطر پلازمینه دوها د بین الافغانی مذاکراتو د پیل شاهده و. دا ورځ چې ټول تاریخي بولی پکې د افغانستان د دولت مذاکراتي پلاوی د طالبانو له پلاوی سره مخامخ خبرو ته کیناستل. د مذاکراتو پیل په رسمي غونډه وشو. دا غونډه چې د دوحې په شرطون هوټل کې دایره شوه، د امریکا او قطر د بهرنیو چارو وزیرانو د ویناو ترڅنګ د افغانستان د دولت په استازیتوب ډاکټر عبدالله عبدالله او د طالبانو مرستیار مولا عبدالغنی برادر هم خبرې وکړې. ډاکټر عبدالله عبدالله په خپلو خبرو کې ویل چې افغان حکومت داسې سوله غواړي چې ارزښتونه پکې خوندي وي او څلوېښت کلنه جګړه پای ته رسېدلې وي. هغه د بشري اوربند غوښتنه وکړه. د سولې د اوسنیو مذاکراتو په بریالي کولو، د اوربند په اعلانولو او د جګړې په پای ته رسولو سره دا خوشي د هر افغان کور ته ورسوو. موږ په هېواد کې د څلوېښت کلنې وینې بهېدلو، د درېدو او سرتاسري سولې د ټینګښت په موخه د طالبانو له تحریک سره صادقانه مذاکراتو په هدف له پاک نیت سره راغلي یو. د طالبانو مرستیار مولا عبدالغنی برادر د غونډې درېیم ویناوالو، هغه وویل چې د سولې روان بهیر د امریکا او طالبانو د دوحې د تړون په بشپړ تطبیق کامیابه کېدای شي. مولا عبدالغنی برادر وویل چې د مذاکراتو جریان به ستونزې ولري خو زغم پکار دی. زه په دې مجلس کې له حاضرو دواړو ټیمونو څخه هیله کوم چې په خپلو بحثونو او پرېکړو کې د اسلام مقدس دین او د هیواد لوی منافع په نظر کې ونیسي او دغه لوی هدف ته رسیدل باید د ډلو ټپلو او اشخاصو تر شخصي منافع قرباني نه کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو د مذاکراتو د پیل دا ورځ تاریخي وبلله او په دواړو غاړو یې غږ وکړ چې د دې مسؤلیت لري تر څو دا مذاکرات بریالي کړي. مایک پمپیو خپل هیواد ته ډیموکراسي ښه وبلله خو د کوم سیاسي جوړجاړي لپاره یې وړاندیز نه درلود. دا تاریخي مذاکرات باید داسې یو سیاسي جوړجاړی رامنځته کړي چې متضادې مفکورې سره یو ځای کړي او د زور له لارې واک ته رسېدل پکې رد کړي. د قطر د بهرنیو چارو د وزیر الشیخ محمد بن عبدالرحمن السانی بیا وویل چې د افغانستان جګړه ګټونکی او بایلونکی نه لري. تشکل هذه المفاوضات مرحله هامه ودقيقه للشعب الافغاني. دا مذاکرات د افغانانو لپاره اهمیت لري چې تیر هیر شي او پاینده کې د خلکو دردونه له منځه یوړل شي. دا د بین الافغاني مذاکراتو د پیل غونډه او سبب د دواړو لورو مذاکراتي ټیمونه په خپلو منځو کې خبرو ته کینی. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل.